بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دل رب العزة بتوفيق سراد عمدة الأحكام د شرح په سلسله کې د مبارک درسونو او په هغې کې موږ په آخرني درس کې مسله شروع کړې وه د جمع د مانځه، او مؤلف رحم الله باب راوړی باب صلاة الجماعة والإمامة. باب دی په بیان د هغه مسلو کې چې هغه تعلق ساتي د جمع د مانځه سره او د امامتۍ سره. اوس چې د جمع د مانځه مسایل دي، نو د هغې سره خو بیا د امامتۍ مسلې تعلق ساتي، ځکه چې جمع کې چې لمونځ کېږي نو د مقتدیانو یو امام وي. په دې پسې به بیا د امامتۍ مسایل لاوړي. موږ یو دوه حدیثونه بیان کړي او یو څو مسلې چې هغه د جمع سره تعلق ساتي. اولنی حدیث د عبدالله بن عمر بیان شوی و چې د جمع لمونځ د یوازې لمونځ نه ویش درجې بهتر دی. یعنی کوم سړی چې د جمع سره لمونځ کوي او بل سړی یوازې لمونځ کوي، د جمع والا ته ویش چنده ثواب ډېر ملاویږي. بیا پسې دویم حدیث موږ د ابوهریره رضی الله عنه ویلو چې اوږد حدیثو په هغې کې هم فضیلت د جمع د مانځه بیان شوی و. یو فضیلت دا و چې پنځیش چنده ثواب ورته زیات ملاویږي د جمع والا ته، او د هغې وجه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې دی اودس وکړي، ښایسته اودس وکړي، بیا جومات ته روان شي او جومات ته صرف د کور نه چې وځي صرف د لمانځه دپاره وځي، نو دی چې کله هم یو قدم اوچتوي نو په هغې ول الله یو درجه اوچتوي، یو ته ګناه رېږي. بیا چې کله دی په جومات کې ناسي، نو څو پورې چې دی په جومات کې ناسي، ملایک د ده دپاره دعاګانې غواړي چې یا الله په ده رحم وکړه، یا الله دی وبخه. بیا دی چې کله په مانځه کې ولا یزال فی صلاة منتظر الصلاة، او دی په مانځه کې یي څو پورې چې دی د مانځه انتظار کوي. یعنی تا چې څومره هم د مانځه انتظار وکړو، لکه ته چې په مانځه کې دننه وي، دا اجر تا ته ملاوي. او دا طریقه نه ده د جمع د مانځه ته د راتلو چې ته به په آخره کې رامنډې وایي. دا مسله به مراشي چې جومات ته د رامنډې وهل د دې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړې ده. نو طریقه دا ده چې ته به انتظار کې د جمع د مانځه، اولنی صف کې به ځان له ځای نیسې، که مخکې ته سنت یې د مانځه نه سنت به وکړي، که سنت نه یو څو رکعته نفل وکړه، تلاوت ته قرآن وکړه، دعاګانې وغواړه، اذکار وکړه، او ښه په آرام بیا د امام سره په مانځه کې ودرېږي. خو د رامنډې وهل په آخره کې دی نه بیا په مانځه پوه شي، نه په ذکر او په هېڅ هم نه پوهېږي. خو صرف دومره دی چې دغې ته خوشحاله دی چې یو بوج هم د اوږو نه کوز کړو، لمونځ هم وکړو. حدیث باندې موږ خبره ختمه کړې وه، او د دې حدیث ته مسایل موږ نور نه وو بیان کړي. موږ روان درس کې به خبره کوو. دلته اولنۍ مسله چې زړه ته راځي هغه څه ده، پته نشته زړه ته به راغلې وو که نه به، چې د یو کې پنځیش دي یو کې ویش دي. دا خو تاسو واورېده که نه؟ نو زړه ته مو څه تپوس را نه کوي که نه پوهه وي به مخکې نه. سوال دا دی چې یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویش درجې وایي، بعض کې پنځیش وایي، ولې؟ نو د هغې تقریبا یعنی امام ابن حجر رحم الله یوازې د هغې یولس جوابات را نقل کړي د علماو، او بعضو دیارلس ذکر کړي دي، او بعضو درې ذکر کړي دي. خو ټول چې را جمع کړي نو خلاصه دا ده چې په اوله کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر ورکو چې پنځیش چنده ثواب ورته ډېر ملاویږي. بیا الله رب العزت هغه ته وحي وکړه، او د الله فضل او رحم نورم زیات شو په دغه خلکو باندې، نو خبره یې ویش درجې ته کړه. او د الله شریعت دی چې الله څه کوي څوک د هغه نه تپوس ونه شي کولی. مخکې پنځیش چنده ثواب و،
هغه بیا ویش چنده شو. بعض علماء ډیر خکله جواب کړی دی، ډیر مزیدار هغوی دا جواب کړی دی چې دا جمی ته چې منزل راځي که نه، دا ټول یو شان نه وي، پکې فرق وي. ټول یو شان نه وي په مونځ کولو کې، ټول یو شان نه وي په خشوع په عاجزۍ کې، ټول یو شان نه وي په منزه باندې په پوهېدو کې، ټول یو شان خو نه وي که نه. نو کم چې پکې غوره دي هغوی ته ویش چنده ثواب میلاویږي او د نورو ته پنځه چنده میلاویږي. او دا ډېر ښکلی جواب دی، ځکه چې ټول چې په جومات کې ولاړ دي دا یو شان نه دي. که چا دا ووایي چې جومات کې چې څومره خلک ولاړ دي ټول یو شان دي، نو دا لویه د جهالت خبره ده، لویه د جهالت. چې جومات کې چې څومره ولاړ دي ټول یو شان دي، نه. دوه کسان ولاړ دي یو ځای په جومات کې په یو جمع کې، د دې یو توجه الله ته د دسې لکه الله ته چې ګوري، او سوچ په منځ کې دی هغه بل حساب کتاب کوي د بچو سوچ دی، اوس به د منځ نه بعد چېرته ځي، یو کس ورته انتظار کوي چې دا منظر ختم شوی او به زه ووتی او ته سوی د دواړه یو شان دي. ته دې ته وګورئ چې ظاهره کې دا یو ځای ولاړ دي، ظاهره کې یو ځای ولاړ دي، خو دوی کې د ځمکې او د اسمان فرق دی. نو دا کم چې په منځ کې توجه برابر ده، دل الله ثواب هم ډېر ورکوي کنه. نو دا ویش درجه ثواب ویل دغه قسم خلکو د پاره دی، د پنځه چنده ثواب د بیا نور عام خلکو د پاره دی. او دا ما چیرته دا اولنی کوم جواب ذکر کړو دغه واضح و چې اوله کې الله پنځه ذکر کړو، پیغمبر ته پنځه شوی، بیا ورته وروسته ویش وی، د الله فضل دی چې الله څومره ډېری. او دا دویم جواب هم بیا ډېر غوره جواب دی چې مونځ کوونکي په جومات کې دا ټول یو شان نه دي. ښه، دلته یو مسله وي، ملائک د ده دپاره دعاګانې غواړي. او دا کم ملائک دي چې د ده دپاره دعاګانې غواړي؟ نو بعض علماو دا خبره ذکر کړې ده، والله عالم، وایي دا هغه ملائک دي چې الله د دې انسان په ساتنه باندې، یعنی هغوی ته امر کړی دی. د انسان نه مخکې وروستو ملایک، قرآن کې دا خبره ذکر شوې. او دې سیم کې دی چې نور ملایک، الغرض دلته دی چې حدیث کې دا راغلي چې ملایک دعا غواړي د دې قسمه انسان د پاره. اوس د دې نه بعد د حدیث وایو به د جمع مسایل نورم بیانو. او دې حدیث ته غوږ کېږده کوم چې روان دی. دا حدیث هم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده، هم په اوله کې ویلو چې دې کتاب کې مؤلف چې څومره حدیثونه راوړي، دعوه دا هغه دا ده چې دا ټول په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې دي. اگر که په یو څو حدیثونو کې هغه د دې شرط خلاف ورزي کړې ده، بعض حدیثونه داسې راوړي دي چې هغه صرف په صحیح بخاري کې دي، او بعض هغه دي چې صرف په صحیح مسلم کې دي. او اکثر په صحیح بخاري صحیح مسلم کې، او که صرف په صحیح بخاري کې شي او صرف په صحیح مسلم کې شي، بیا هم صحیح حدیثونه دي. مسئله دا نه ده چې کمزور حدیث راوړی دی، په یو څو د شمار په حدیثونو کې د خپل شرط خلاف ورزي کړې ده، ځکه چې شرط هغه دا لګولی چې زه کوم حدیث هم راوړم نو هغه به صحیح نه، هغه به صحیح بخاري صحیح مسلم کې، شرط یې دا لګولی. بیا په بعضو ځایونو کې د شرط خلاف ورزي شوې ده، نه دا نه چې کمزور حدیث یې راوړی دی، داسې حدیث راوړی چې صرف په صحیح بخاري کې دی، په صحیح مسلم کې نشتی، یا صرف په صحیح مسلم کې دی او په صحیح بخاري کې نشتی، خو حدیث بیا هم صحیح دی. در روان چې کوم حدیث دی د صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. ابو هريره رضی الله عنه دا خبره ذکر کړې ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اثقل الصلاه علی المنافقین صلاه العشاء وصلاه الفجر. درانه مونځونه په مونځونو کې په منافقانو باندې هغه د ماسخوتن مونځ دی او د سحر دا مونځ دی. د ماسخوتن مونځ او د سحر مونځ د منافقانو ته ډېر ګران دی. ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. او که دوی ته د هغه اجر علم وای، کوم اجر چې په دې مانځه کې دی، نو دوی به دې ته راغلي وو په خپاړو سره، لکه څنګه چې ماشوم روان وي. ماشوم چې کله ګرځېدی نه شي که نه، او دی خپاړې کوي او په سلوري رواني،
دغه شان به دوی په ځان پسې د خپې راښکودې خو کور کې به نه کیناستی که چېرته دوی ته د دې اجر علم وی کم اجر چې په دې مونځونو کې دی. بیا د هغې نه بعد د حدیث پوره کوم به یو مسلې بیانوم. ولقد هممت ان آمر بالصلاة فتقام. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې زما اراده وه چې زه امر وکم چې د مانځه دپاره د اقامت وشي. ثم آمر رجلا فيصلي بالناس. او بیا امر وکم یو کس ته چې زما په ځای باندې امامتي وکړي خلکو له جمع ورکړي. ثم انطلق معي برجال معهم حزم من حطب. او بیا ځان سره یو څو سړي بوزم چې له هغوی سره د لرګو ګیړي. الى قوم لا يشهدون الصلاه. په هغه چا پسې کورونو ته ورشم چې هغوی جومات ته منزله نه راځي او په کور کې دا غور سره واوري. فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. چیرې دوی له کورونو وسېزم د دوی له کورونو ته اور ولګوم. داسې اراده مې وه. بیا وضاحت یې کو چې ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار بیا ولې نه دی کړی. هغه لراز د حدیث کې اولنۍ مسله دا ده چې درون مونځ په مونځونو کې په منافقانو باندې هغه دا دوه مونځونه دي. اوس دلته یو فایده ګوره یاده کوي. اثقل د ټولو نه درون او د ټولو نه درانه مونځونه معنی ده چې منافقانو باندې ټول درانه دي. دا ګوره د سوچ خبره ده. داسې نه دي ویلي چې صرف دا دوه مونځونه په منافقانو درانه دي. وي نه وي په مونځونو کې پرې دا درانه دي. معنی ده چې دا نور پرې هم درانه دي خو دا دوه پرې ډېر درانه دي په منافقانو باندې. او منافقت واضحه ده. دلته موږ د منافقت مسلې نه بیانو. هغه سړی چې په زړه کې یو شی ښکاره بل شی. بیا غټ منافق چې کافري هغه ده چې ظاهره کې ایماني او دننه کفر پروت وي. بل منافقت هغه چې هغې ته عملي منافقت وي. دا په مسلمانانو کې مشتي چې خبره کوي دروغ وي چې له وضو کې ماتی یي چې جګړه وکړي کنځلې کوي چې امانت ورسره کېږي خیانت کوي او داسې نورې نښې راغلي دي. نو دا دې منافق دې ته عملي منافق ویلی کېږي. دې کافر کېږي نه په دې سره. کفر په هغه منافقت سره په سړي کې راځي چې کله سړی ظاهره کې اسلام ښکاره کوي او باطن کې اسلام سره نه لګي. نو دی بیا غټ منافق دی چې له اسلام نه وتی. دوه مونځونه یې ذکر کړو. کم کم سحر او د ماسخوتن. سوال دا دی چې ولې دا نور مونځونه خو هم په هغوی درانه دي خو دا دوه په ولې ډېر درانه دي. د هغې ډېرې وجري یوه په دې مونځونو کې د دې دوو مونځونو خیال ساتل ګران کار دی. وجه دا ده چې دا د اوده کېدو په وخت کې دي. سحر دا مونځ خو واضح دی. بیا د ماسخوتن دا مونځ دا هم د اوده کېدو په وخت کې دی. یعنې دې ټیم کې سړی له خوب ورځي خصوصا هغه دور بلکې نږدې وخت پورې زموږ په علاقو کې خلک ماسخوتن مونځ د اخري د هغوی منځنه باید به اوده کېدو. اوس هم چې کوم خلک مزدوري کوي کارونه کوي هغوی له دې ټیم کې خوب ورځي. نو دا د راحت او د خوب وخت دی. په دې کې منزل راتله. ما سحر نن سحر منزل بعد روان وم یو ځای ته یو ملګری راسره و نو هغه ته مې دا خبره کوله. دا مونځ ډېر وختي کېږي دا روډونه خالي پراته. ما ورته وایم امتحان دې ته وایي چې دا مونځ په دې ټیم دا ټیم خوند کوي سحر ته. دې کې پته لګي د ایمان. ما دې روډونو ته وګوره څومره خالي پراته دي او دې جوماتونو ته وګوره څومره لږ خلک پکې دي. لږ صبر وکړه چې جمعې راغې او دا مونځ شپږو ته نږدې شو. بیا به په جوماتونو کې رش هم ویني بیا به په روډونو باندې شور او شغره به هم ویني. نو دا کوم مونځ شو چې پې نیمو لره پاسمه که پې نیمو ته الله کو جو خو ډېره ښه ده بیا یې دله کو او یا الله که درې نیمو ته دې راوستو نو بیا به موږ ځان له ستړي یو ځکه چې کاروبار وکړو او دومره د شپې لاړ شو. دا کومه دینداري ده. دا د منافقانو نښه ده. ځکه الله قرآن کې وایي اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى. مانځه ته چې پاسي ناراستي کوي. یراؤون نو دا پاسي ولې یراؤون الناس خلکو ته خو دپاره پاسي.
او چې کله سړی عبادت د الله د رضا کولو لپاره کوي په دې کې لوی جذبی زه خدای وایم چې سحر د مونږ درې نیمو تر ورسېدو دا وړه خبره ده چې کم سړی د الله د رضا کولو کوشش کوي کنه چې د ماسخوتن د مونځ په اته نیمې ختمیږي په یو پسې بیا بل مونځي بیا پسې د سحرې ده په درې نیمې دی او په هر منځ کې بیا هم عمومي ولاړ بهوي پکې چې څوک یې د الله د رضا کولو دپاره کوي ځکه دا جذبه په سړي کې اله راځي چې کله سړی د الله د راضي کولو کوشش کوي ښه اوس یو سړی وایي چې دیره کې به خلک وایي چې دی منزلې نه دی پاسېدلې او جومات کې به پلانې صاحب ولاړي باوس ته پکې دا سوچ مې چې جومات کې به پلانې صاحب ولاړي هغه به وایي چې ګوره دی نه یې راغلی او یا نور داسې مقاصد نو ده کې سستي ځکه د الله د رضا لپاره خو یې نه کوي دغه یو څو مقصد یې د هغې دپاره راروان دی نو ځکه دلته په دوی باندې دا مونځ ګران دی دویمه وجه دا ده چې دا مونځ په د دواړو مونځونه په تیاره کې دي او په تیاره کې د کور نه راوته جومات ته تلل دا ګران کار دی لکه دو صحیح ده که اوس دنیا ترقي کړې وي خو اوس پورې زموږ علاقو کې بس داسې علاقې شتي چې هلته اوس هم د بجلۍ نوم او نشان نشتي موږ په دې ملکونو کې نشتي شتي پکې ډېر شي بلکې کمو علاقو کې چې بجلی ده هغه څه بجلی ده لاړه ورانه لاړه ورانه لاړه ورانه د کیسه روانه نو دې چې په دې حال کې سحر منزل په تکه توره تیاره کې روانه دا ایمان غواړي او بیا د ماسخوتن منزل راوړي او ځکه ما یو پیر ویلي مو چې دا سپینګیري یو ورځ هغه یو کس دا م ویلي وي دا ولیاذ بالله وي دا سپینګیري چې اول سب کې ناست وي دا منافقان دي فعلم و کنه یو دا ویل عجیبه خبره ده یو سپینګیری ملای ټیټه د همساو سره لاس کې د سحر په تیاره کې روان دی په خټو کې منزله او دی وي دا منافق دی خبره د هغه ځوانانو وکړه چې هغه اوده پراته دي نه راپاسي د هغوی خبره وکړه روغ بدنی دی نه راپاسي سپینګیری غریب را روان دی جومات ته کله پکې وخویږي کله راولي ټوخی پیدې سینې خراب په یخ ولکي او په اول سب کې ناست دی دا منافقت دی دلیل دی په دې چې دا سړی د منافقت نه پاک دی ځکه چې منځونو کې دا دوه منافقانو ته ډېر ګران دي او پکې راغلی دی ناست دی سره د دومره کمزورتیا نه سره د دومره مسایلو نه نو دغه سپینګیرو ته سړی حیران شي والله چې کوم د دغو ایمان دی او د هغوی د تقوا بیمار به وي ته به ته ستا د مونځ په کور کې کیږي الله تعالی اجازه درکړي ما په خپله زموږ یو خپلو اوس وفات شوی د الله دې وبخي هغه ته ما دا وایي ماسخوتن منزل روانو زه ورسره یو ځای روان وم نو بارانونه خو هلته عموما ډېر ورېږي او باران ورېدونه ما ورته دا وایي ما تاسو کور کې مونځ کوئ بغیر د باران نه دا ته نه یم چې باران دی کیدی شي د باران په مسله کې ما ته وایي چې یاره مذهب کې دا دی یا مذهب کې هغه دی هلته خو دا خبره چلېږي خو بغیر د دې نه الله ته معذوره ګڼلی ته بیمار یې ګرځېدی نه شي دغه شان دغه الفاظو ما ته وایي دا خبره ستا صحیح ده ما ته نورو کسانو وویلې او یو پیر دوه پاتې شوی ما خو ځان راته په دې کور کې بد ښکاره کېږي داسې د ایمان ډکه خبره وي په ما باندې ګونه ځیک شوورلې وی ځان راته دې کور کې بد کار کې دوی خزو وی جنا مزونه چولې مونځونه کول زو سره په کمال ته ولاړ مو ګټ نو وی ځان راته بد بد کار کې دې سړو زه خدای نه دي سړو زه جمعات دا مشران ولله چې دوی ته سړی حیران شي او دا وی خبر او ځوان به یو لاس به د سټ نه نه چاپی رکی دې بم پروتي په کور کې او چې به د مزدوري د دنیا ټیم راشي ولله ک مونږ له بیا خوبم نه راځي نه بیا موږ ستړي کیږو نه موږ بیماران یو نه په سر بوجي نه په ملا دړي خو چې د یو مانځه مسله راشي او هغه په یو پاو ساتي یو شل منټې یې دپاره موږ دومره ګډوډ شو ته پوسې مه کوه نو د هغې ګټه وجه دی چې شیطان زوري بل دا سړی په خپله ایمان کې کمزورتیا ده نو دا یو وجه دا ده چې دا دوه مونځونه اوس هم حالاتو کې دي په تیاره کې دي بله مسله دا ډېره اهمه نقطه ده منافقانو ته ولې دا دوه مونځونه ګران دي او د دې اهتمام نه کوي جواب دا درېمه وجه موږ ذکر کوو د منافق سړي کوشش دا ده چې زه خلکو ولیدی
كنا منزله ولي راجي يراؤون الناس خلقو تخيك او دي دو وقتونو كي د سړي پتن لګي تیاری نو چې تیاری پتن لګي نه غوي زب منزه کې سکو خدای الله د پاره خو نه راځي کې ها لکه عبد الله بن ابي بن سلول سره یو ورځ ملګرو خبري واړو ولي او د جمعه په اول سب کې ناشو ګره دغه د منافقانو سردار د په اول سب کې ناشو بیا ته ملګرو خبري وکړي چې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورشه ته دغه نه بخنه وغواړه که خبري کړي وګړي وړي هغه مونږ سیرت درسونه کوو عامو درسونه کې مداګي تذکیره نو غوسه شو وې د سره موز نه لاړ وو وې د سره موز نه او دا څه خبره ته دې وکړ سره وران شي ته موز بری دي او چې موز دې پرې خو د خلکو سره د وراني دلاسه دلیل دې بده باندې چې د موز الله د پاره نه کوو یا لکه اوس یو سړي سره زما خبرې شخصي واوړي لکه درس کې کینی موږ سره ملګری دی رور دی او ما سره خبرې واړولې بس زما دغه په مسئله کې وره وي له سره درسونه ته کښېنه نو د درس سره ستا وران درس ته خو سړی د الله د رضا دپاره کېږي زما استا چې کومه مسله راله هغه شخصي ځان له یوه مسله ده نور د دین خو زموږ د ټولو یو دی کله چې سړی خفه شي او دینداري پرېږدي نو پوه شي چې د ده دینداري دا د الله د پاره نه وه نو څو وجې ذکر شوې درې ولې کمی کمی یو پکې تیاری دی وختونو کې دی پکې ښکاري نه خلکو ته درېم د خوب ټیم یې درې وجې شوې د خوب ټیم دی آرام او د سکون وخت دی بل دا چې تیاری وتو کې جمعات ته تلو پورې مشکلات دي ګران وي او درېمه دا چې منافق سړی خو کوشش کوي چې زه چا ولیدم په تیاره کې څوک نه نیو بس دا هغه جذبه هم نه بل دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې که چېرته دوی ته د دې اجر پته وی نو دوی به په خپاړو باندې راغلی وی بیا وایي زما زړه کېږي چې زه امر وکړم چې د مانځه دپاره د اقامت وشي بیا دې یو سړی زما په ځای امامتي وکړي د دې ځینې علما دا مسله راوباسي چې امام له جایز دي که چېرته هغه ته یو کار اچانک راپېښ شي په خپل ځای دې بل کس ودرې او دې دې لاړ شي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه کار اراده نه کوي چې هغه ناروا وي نو امام و جومات ته راغی اقامت شو او دته څه کار را پیش نو بل کس په خپل ځای باندې امام کولی شي خبله مسله دا خبره ذکر کړه چې په دې سه قوم پسې لاړ شم چې هغوی لا یشهدون الصلاه هغوی منزله نه راځي د دین یو خاص منز مراد دی که نه د لام د جنس دپاره دی ټول منزونه نو بعض علماء دا ویلي چې مراد درې چې کوم خلک چې مونځونه نه راځي که هر منظره نه راځي بعض ویلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ټیم کې دغه مونځ یادو کم کې چې و نیو روایت کې راځي چې دغه ماسوتن مونځو دغه شان د جمعې په باره کې راځي او دغه شان د سحر په منځ کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې منځله چې څوک نه راغلي خو واضح درې چې دینه مراد ټول مونځونه دي دلته مسله دا شوه چې هغه مهربانه او شفقت کوون کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې زما زړه کېږي چې زه دوی کورونه وسېږم چې هغه دومره سخته خبره کوي نو د جمعې دا مونځ به سنت وي که فرض وي څه دلیل چې فرض دی د سنتو دپاره د سنتو دپاره یا د سنتو په پرېښودو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چا کورونه سېږي خو دا لازم دي که نه فرض عین دي صحیح قول دا دی چې د جمعې مونځ دا په سړو باندې فرض دی هر سړي باندې الا چې معذور یې عذر ځان له مسلې به راځي ګوره یو بل دلیل پرې والي یو دلیل خو دا شو که نه سورة النساء کې الله دا خبره ذکر کړې ده وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك چې کله د جهاد په دوران کې ته مونځ کې او ته د دوی په منځ کې پیغمبره نو یو ډله دې د دوی تا سره ودرېږي بیا د منځه طریقه ښوولې
چې د جمی مونز د جهاد په میدان کې نه ماف کیږي نو په نورو ځایونو کې به څنګه ماف کیږي. دا دلیل دی په دې باندې چې د جمی مونز فرض دی په نارینه باندې. یعنی ته جهاد ته وګوره څومره سخت حالات دي، بیا هم الله داسې ونه وایي چې هر سړی دې ځان له مونځ کوي، نه، وایي جمی سره به مونځ کوئ. بله مسله، حدیث کې داسې راځي چې غړون صحابي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی او وایي یا رسول الله زړون یمه، د یو زړونو ته یې ګوره زړون یمه، او ما سره څوک نشتی چې ما راولي جومات، نو زما دپاره سه رخصت شتي چې زه د مونځ کور کې کوم. هغه ورته یو شتي چې لاړ بیا ورته آواز وکړو. روي غواړي وي هل تسمع الندا، ته اذان اورې؟ هغه وایي او اذان آواز خو راباندې لګي. نو وایي عجب، بیا به راځي. یو روایت کې راځي لا اجد لک رخصه، سه رخصت نشتی چې زه تاته بیان کړم. سبحان الله، چې ړون او څوک ورسره رښتینې چېری اوري د ده دپاره رخصت نشتي چې اذان کله اوري، نو زموږ دپاره به ګوره څه وزري. دا زموږ دا وزرونه به وچلېږي د الله په مخ کې، او مزه پکې دا وزر ډېر کې به سر مې بوج لږ وي او لږ طبیعت داسې، بس لږ طبیعت داسې، او بیا چې فیسبوک ته او انټرنیټ ته او دې ته ناسي چې دا خلک به الله له څه جواب ورکوي چې موږ ولې مونځ پاتې کړی، موږ نیټ ته ناست یا موږ ګپ شپ لګو. نو هغه ړون انسان ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې زه ستا دپاره څه رخصت او اجازت په شریعت کې نه مومم. نو دې نه دا واضح شو چې د جمې مونځ په نارینهو باندې څه دی؟ فرض دی. او د زنانو مسله به راشي انشاءالله په نارینهو باندې فرض، الا دا چې عذر وي، هغه عذرونو بیان به مراشي. بله مسله دلته دا ده، یو حدیث کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده، که چېرته د دوی په دې کور کې د ماشومانان او زنانه نه وي. یعنی ما بوله د کورونه سیزلې وي، هو ماشومانان او زنانه پکې دي، د هغوی څه ګناه ده؟ هغوی خو څه ګناه نه ده کړې. که نو دا یو حدیث کې صفا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وجه ذکر کړی دا. خو چې څو مسلې، یو خدای مسله باندې تاسو پوه شوئ چې د جمی مونځ دا فرض دی او د دې پرېښودو ګناه کبیره ده. نو اوس دا یاده کړه، یو سړی دی د ته پوس زموږ نه ډیر کیږي، تاسو دا مسله یاده کړئ چې ذهن کې پخه ناست دی، وایي داسې یو کس دی او هغه په کور کې مونځ کوي بغیر عذر. کم سړی چې کور کې بغیر د عذر مونځ کوي، مونځ اوشو او دې ګناهګار شو په ګناه کبیره سره. او موږ تعریف د ګناه کبیره څه ذکر کړو؟ چاته یاد دی چې ګناه کبیره څه ته وایي؟ چې وعید پرې راغلی، یعنی د اور عذاب پرې خوی شوی، د الله لعنت پکې، د الله غضب پکې ذکر وي، د جهنم تذکره. دې ځکې څه وعید شتي؟ څه دی؟ چې ما به د دوی د کورونه سیزلی. نو دومره سخت خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم هسې خو نه کوي کنه. نو د دې پرېښوده ګناه کبیره ده، وړه ګناه نه ده، ګناه کبیره ده. ها بله ده چې صحابه کرام وایي چې زموږ په دور کې به چې جمې له نه راتو دوو کې به یو، دا ډېره ناشنا خبره ده چې زموږ د دې زمانې به څه کیسې ماته پته نشتي. وایي چې جمې له به نه راتو دوو کې به یو، یا به منافقو او یا به داسې بیمارو چې دوو کسانو به منی شورا وسته. یعنی معنه دا ده، که چېرته داسې بیماري چې به دوو کسانو لاس ورواچي او ګرځېدی شي، نو بیا به راتو. اوس دا دومره اهتمام چې هغوی کوي، خو فرض ده د جمی سره دا مونځ کول. نن وایي مونځ خو اوشو که نه، عجیبه خبره ده. دومره سړی په الله باندې ډاډه وي او د هغه یعنی د هغه په نافرمانۍ باندې ډاډه ورځي چې مونځ خو اوشو که نه، اگر که ګناه کبیره وشوه. نو ته ګناه کبیره پېژنې څه ته وایي؟
او گناه کبیره نه ده گناه صغیره ده الله نه فرمانی نه ده ما تا استویلو یو پیر درس کی چی دیت مگور چی ده گناه لوی ده او کواله ده خود دیت او گور ده سمر لوی رب نه فرمانی ده زا لک سات لمن گو منل چی ده جمی سر مونز پر خوده ده وڑ گناه ده زا وڑ گناه شو کوالم شو نو ده رب نه فرمانی ده ونکڑا ها نو خدی سے داڑا وی وی مونز کو اوشو کنه نو یاد که دا مسئله چی جمینا بغیر کور کی سوک مونز کی بغیر دا عزرا نو مونزی اوشو سرد گناه کبیرا بلی مسئله جمی دا پارا کم سے کم دو کسان پکاری زکر بعض علماء دری ذکر کردی دی ہونا راجح قول داری چی دعا اقل جماعت اقب سوک کسانی اقب دوی امام او بل بسوکی مقتدی امام او مقتدی خا بلا مسئلہ دلتا دا یادا کی او دام اہم مسئلہ دا چی کل پا جمعات کی جمع اوشی نو دوی ما جمع بگیا کولا شو کنا یادا کی دا مسئلہ جمعاتون پا دو قسم دی یو آغا یو قسم آغا جمعاتون دی چی آغا دا بازار جمعاتی یا دا لاری جمعاتی دا بازار جمعات او دلاری جمعات نو دی که تقریبا دا علماء اتفاق دی چی دی که دوی ما جمع کول دی که سحر جنشتی دوی ما دری ما صدور ما یعنی دا طول علماء جی دی که کیگی نبا که کراهیت شده و نو حرمات شده ولی خلق زیر ازی دا بازار جمعات چی دی ایت خلق زیر ازی کنه خدا لاری جمعات چی ده ایتم خلق زی رازی پا مخ گاڑی ودریگی سورلی ودریگی خلق رازی یو منزگی با اولاد شی نور رازی با نور رازی نور رازی نو دا دوی دا پار دا مسئله نده زن پوکی دا ولن دا دی جمعاتون خو مسئله واضح ده چی تقریبا دی که دا علماء اتفاق تی سوای دا سو علماء خو نور پا دی با دا علماء اتفاق تی چی آغا جمعات چی آغا دا بازاری یا دلاری یا یو امام تا کلی شوی نی بچی سوک راشی منزون بگی کئی نو پایی که دوی ما جمع دا کول دی کسی کراہیت نیشتی دوی ما دری ما صدر ما حرسون بگی مسئلہ پا کم جمعاتونو کی دا کم چی پا محلو کی دن ندی دی که دا علماء اختلاف دی اولانی قول دا دی چی دوی ما جمع کول پا جمعات کی دا مکروح دی آغا جمعات چی ندا لاری دی ندا بازار دی ندا چی امامی نشتی امامی مشتی با قیدہ دا لاریم ندا چی مساپر و تو دریگی دا بازار جمعاتون ندی نوی دلتا با منز صرف یو جمع کیگی او دا دا دیر علماء قول دی دلتا با یو جمع کیگی بس ولی وی چی دا جمعی دیری شی دی دلس اختلافات پیدا کیگی دا وی خبر کئی بل دا وی چی خلق بیا کوتاہی کئی دا جمع پا منزکی یعنی ار سڑے بیا ڈڑ بے لگوری جزا لبزا بلا جمع اوک نو زکا مکروح دی او باز آثار اگوی خی دلائل خود آگے سندونا مضبوط ندی دویم قول دارے چی اس کراہیت پا کی نشتی جمعات کی دوئے میں جمع کولیش بلکہ مستحب دی بلکہ مستحب دی بلکہ بعض غبہ کی داویلی چی واجب دی جیتے دوئے میں جمع بیاوک ولی واجب دی نا فضیلت خبر اپرید ولی واجب دی جی دوئے میں جمع بیاوکی زکر چی پسلو باگ دی جمع سر موز لازم دی نو دوی ما جمع پی ہوئی لازم دی بعضو بکل حدیثی ویلی دی خد دلیل دی دوی سرگوڑا دی خکول دلیل دی اول خود آیت کہی چی دقا فتوہ دا عبداللہ بن مسعودم دا رضی اللہ عنہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ پخپلے و پیر منشے و بیراغ جمع اکڑا او دا بشان یعنی مشہور امامانو کے دڑی رو دا قول دی دلیل دوی سردی یو حدیث امام احمد امام ابو داود رحم اللہ روڑے دی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ
وجاء رجل وقد صلى النبي صلى الله عليه وسلم یو کس راگه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منس ختم کرده نبی آگه دوی چی علا رجل یتصدق علا هذا فیصلی معه دیسی سوک نشتی چی پا دبانی صدقو که دسر ودریگی چی دیتا منس دی جمع سرکی یعنی پا دی ناستو که دیو کس دسر بیا ودریگی داگه با نفلی شی او دی با دخپل فرز منسو کی خود جمع باوشی تا صحیح حدیث دی سندی صحیح دی نو کچر تا دویم جمع مکروح ہوئے پا جمعات کی نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولی دی طرف تا دعوت ورکی خودی کس تا بیوری اجتزان لیوازی منسکاو خیالم دے کنا دا خصی حدیث دا اوڑی خکول دلیل بل دا چرا فضیلت چرا گلے دی چی دا جمع منزویش درجی غور پینزیش اولی دا سڑے دینا محروم ہے اولی دا دینا محروم ہے پا دی چیرا دا جمع منز بیان کی گی نو والله اعلم زمو خو خپل ځاني زړه په دې مطمئن دی چې دویمه جمع په جومات کې د محلې په جومات کې چې نه د بازار جومات دی نه د لارې دی په هغې کې دویمه جمع کول په دې کې هېڅ کراهیت او هېڅ ممانعت په شریعت کې نشتی د صحیح احادیثو په رڼا کې والله اعلم. ښه، د هغې نه بعد یو مسله راوړې ده چې زنانه جمعات تتلیش یو کنا دا دی باب سرسل تعلق دی دی مسئلی دا سڑو مسئلی بیان شنو اوز دا زنانو بیانی چی زنانو بس سکی نو دا یاد که قانون دا زنانو غور منز پا کور کی ری پا کور کی غور منز پا کوٹا کی دن نل پا کوٹا کی پا گوٹ کی ری وہ جدا دا چی زنانو سمر پٹی او منز کی دمر دا منز دا اللہ وقت نو دا اصل دے او پا جمعات کی دا جمع سر منز ورلہ جائز دے او کدیزی کسو پختو سنڈی را سنڈی یا غیرت نو آگا با جیب کے کیے دی خبر بلتم دا شریعت کو او ما بل رزوی چی دیسی کسانو تزد داوی اما چی دا غیرت خبر با علو کو دا پختو چی کلت دا دغا زنانو پا بارکی سوئے دا چی و بازارونو کی گرد چیزا مونگ دا بازارونو زر پختانو بازارونو آیا دو او دا کورونو کی دا ڈیشونا او دا انٹرنیٹ او دا فحاشی او ڈمتوب او ڈرامی دلت دا غیرت خبر پا کارت او دلت دا پختو خبر پا کارت او خزی او نارینا یو زید اگوی مختلط او گڑ وڈ دا گوی تعلیم دا گوی بازارونا دا گوی کاروبارونا گڑ وڈ دا یو بل سر دا دی پا بارے کی خبر پکارت و جو زنان غریب دا اللہ کورت روانی منزلہ بیا منگ تا پختو رایا دیش او بیا منگ تا غیرت رایا دیش پوخا بازارونا دا پختنو دا غی با پتے لگی دا چی دا دا پختنو بازارونے دی دا دا مسلمانانو بازارونے دی سڑی با پک گرجو دی چی دا یونی و مشرق خزا براوتو آگے بنالا سودا کور او کچر تے زنانا براوتی مو دانا چی گورا زدانیم چی زنانا بلکل دا کور ننیشی واتے او دا زورت تا پارا و تیشی خو زورت تا پارا و دویم پا پڑدکی نو که زنانا با دی اولی دم ناگا با دیر انتہائی پا پڑدکی وا نو پتہ بلگی دے چی بھئی سوک دی دلتا سڑی دی دا کمی خزی چرا ہوتی دی او دی بازار کی وزگر زی دوی اگر سڑیم سم سڑی دی وست بازار تلڑ شوی گو رضا چی کم بے پردگی کمی ٹوغی ٹکالی دی دکاندارانو سرا ویڈیوگانی تی شوی دی پا شرمونو شرمی دلی دی درانا درانا خلق یارانی دوستانی علاکانو تا بازارونو کی انتظار کئی جنکی ولی ٹیمو بازار کی ور کئی علت بیزان لچکری منگ لادا بکیوه جیرو را پا دی ملک بانی دا حالات سدی دا بد امنی پا منگ پختنو کی ولی دا دا یر ولی دا دا غریبی ولی دا فقر ولی دا منگ مخ کیو دی حالاتو تو گور او دی سی مو آئی گورا لکه ما باز پختانه ایدلی دی
چې دې سوي چې مونږ خو د پلاني قوم نه غوره یو نو ته ولې داسې وې چې په مونږ کې چې دا مسلې دي زموږ د کوتاهي د لاسې ګوره کیدی شي مونږ د یو قوم نه غوره یو او ته وایې په هغوی څه مسله نشته خو ما و تا د هغوی د مسلو نه نه یو خبره هغوی ته به زموږ نه زیاتې مسلې خو مونږ ته خبر نه یو بله مسله دا ده چې ما و تا په دې نه یو مکلف چې نور قومونو ته وګورو زموږ د نورو قومونو سره څه کار دی که نه یعنی زه تا ته دا وایم تا ته چې ته ځان دیندار که ته جواب کې ما ته وایې زه خو دې ګاونډي نه ښه یم او زه د خالد نه او زه د عمر نه او زه د زید نه او زه د هغوی نه ښه یم لکه ما تا ته دا نه دي ویلي چې ته د چا نه ښه یې او د چا نه نیښه تا ته زه دا وایم چې دینداري کوه په جواب کې ته شکریا ادا کړه او داسې ووایه چې انشاءالله زه به پوره کوشش کوم کنه ته ما ته نور قومونه شماري بعض وایي یاره دا بس دا موریان خبره کېږي نه پښتانه د پنجابیانو نه ګوره دي او پښتانه د بنګالیانو نه ګوره دي او پښتانه د انډیانو نه ګوره دي او پښتانه د عربو نه ګوره اول خو دا دروغ دي چې پښتانه دې دومره خلکو نه ګوره کړو دې کې غلو ده اول خو دې کې دې غلو وکړه دویمه ته دا پرېږده چې پښتون د چا نه ګوره چا نه دی ته ځان ته وګوره په دې خپل ګرېوان کې چې ته کوم کار غلط کې او کوم صحیح کې بس دغه مقابلې پرېږده ها داسې مقابلې دي چېرته مونږ ته ونه وي چې یاره پښتانه په دې پلاني کار کې د دین د پلاني قوم نه پکې شاته دي داسې ولې نه وي چې مونږ مقابله په دې دین کې وکړو لږ نورو مخکې شو ځکه دا زمونږ غلط ذهن جوړ دی چې هر څه که مونږ کوو بل ته وګورو بل ته وګورو ځکه یو خبره ته وکړم ډېره فایده منه تر دې چې مونږ خپلو ماشومانو لم دا ذهن جوړ کړی دی او هغه داسې دا خبره به ګورئ ډېره نادره وي انشاءالله زما دا ګمان دی دا به تاسو ته اورېدلی هم نه وي مونږ بچو له دې ذهن جوړو څنګه لکه مونږ د وړوکوالي نه ماشوم ته دا وایو چې په سبق کې درنه څوک مخکې نه شي وړی بیا که دا ماشوم اوس موږ خو له دا چې څوک دنه مخکې نه شي یو خو دا خبره څوک یعنی د خلکو سره ستا مقابله همیشه روانه دویم مونږ دته یعنی که دې مثال کې سبق کا دینی دی که دنیوي سبق ته راغی او نمبر یې کمیږي نو مونږ ډایرکټ دا معلومات کوو چې د ده نه پکې کمزوري شتي که نه نو که د ده نه پکې کمزوري وي نو دی خو بیا ښه دی دا سوچ صحیح دی که غلط دی صحیح دی وی بیا هم کلاس کې دغه نه وایي پنځه هلکان شاته دي ګورئ ښه دی ځکه چې پنځه دي شاته دي اگر که دی پنځه څلوېښتم دی نو بیا ته پنځه شاته داسې سوچ شو چې زمانه لا خلک شاته شتي ته دا سوچ وکړه چې ته ترقي وکړي په دین او په دنیا کې پرېږده دغه چې دغه نه زه غورم او دغه نه غورم کله چې دا خبرې کولې چې دغه نه غورم دغه نه غورم بیا ته کوشش د مخکې تلو نه کړي نو بل قوم ته بل پرېږده مونږ له د خپل قوم غم پکار دی چې د پښتنو په بازارونو کې څه کېږي دې حقیقت له راتله پکار دی نو بیا به دې غیرت را دی چې یاره دا ښځې څنګه بازار جومات ته ځي نه مسله دا نه ځي کې بیانول پکار دی جومات خو د الله کور دی او را به شي انشاءالله مسله چې جومات ته که زنانه ځي د بغیر شرطونه نه وي هغې دپاره مې یو څو شرطونه شریعت خوري دي حدیث راوړی دی دا حدیث به ووایو بیا به که ټیمو مسلې به بیان کړو عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر وي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې اذا استأذنت احدكم امرأته الى المسجد فلا يمنعها پتاسو کې کده چا خزر ولګي دا غنه جمعه ته د تلو اجازه تو غوړي نو منه کوي بینه خیال دې نه سی وی منه کوي بینه دا سوکوي نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قال فقال بلال بن عبد الله بلال دا خبرو کړه چې د عبد الله بن عمر زوی دی وی والله لنمنعهن زمونږ دی په الله قسم مونږ خو به منه کو خدای هغه سوچ سو دا بلال ګوره ډېر دیندار سړی و اوچت او څنګه به اوچت سړی نه و پلار یې صحابي نیکیم صحابي او نیکیز آغا سوک دی چی عمر فاروق دی
او پلاری هغه سړی دی چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نږدې انسان دی، د هغه نه ډېر علم زده کړی. او بیا تروري تروري څه ده؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم بی بی ده، سره ته یاد دي کومه هغې څه نوم دی؟ حفصه. نو دا څومره اوچت انسان دی. ده دا خبره داسې وکړه چې ویني د رسول صلی الله علیه وسلم زمانه کې فتنې لګې وې، زموږ دور کې فتنې، موږ به منع کوو د بچیو تربیت خلک داسې کوي. وی فاقبل علیه عبد الله، چې دی بلال دا خبره وکړه، عبد الله رضی الله عنه مخ راواړه وته وکتو، فسبه سبا سیئا، بدې ردې وته وي، خو سمې بدې ردې وته وي، ما سمعته سبه مثله قط. داسې بدې ردې چېرته عبد الله خپل زوی ته نه وي ویلي. او بیا وته وي، أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول والله لنمنعهن. زرت پیغمبر خبركم تما تجزب منكم. فرواية إمام مسلم كي ديس الفاظ دي لا تمنعوا إيماء الله مساجد الله. دا زنانا چي دام دا الله بندگان دي دوی دا الله دا جمعتونو نما منع كوي. دي حديث كي دي چي بلال چې دا د عمر زوی د عبد الله بن عمر زوی، دا مسله یاده کې چې د عبد الله بن عمر دوه زامن وو، د یو نوم بلال او د بل نوم واقد، واقد او بلال. او د دې دواړو سره دغه ورانه راغلی ده، دواړو ته ادب کولی دی د شریعت په خبره باندې، دواړو سره خفګان ناغلی. او دیزی که گوره وی آغا بدی ردی و توی چی مانی دی وری تیری زوی دیتا دی پیغمبر خبر اکو. او یو حدیث کی یو روایت که دیسی مرازی چی بید عبدالله بن عمر جنازه چوتا شو خدا آغا زوی سر خبری و نکلی سمنگا بگل چی ترخار آنه اوڑی با خبری یا کور لسودار آنه اوڑی بس بیاز منگ پختو تا گوره. زمان با مخ که با گیره بانده بلیت راکاگی سندری موری اللہ دا اللہ دا رسول نا فرمانیه نیم که کلا منگوی زوان ده، کلا منگوی زوان نپویگی، کلا دا چل تا شوڑو سره لگه جیب که لگه خپشی بیا با پیسی لادی شی. زمان با مخ که دا بچی نا فرمانیه نیم که زمان گا ایمانی غیرت تو گورا کن بدم زمانو. او سنگ چی هر انسان د بچو سره مینه کی دیم انسان به هر بل مخلوق نه دی، خو داسې څوک نشتی یاده کوي دا خبره په دې مخلوقاتو کې داسې څوک نشتی چې موږ ته د الله نه زیات ګرانی. او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه راته ګرانی په الله پسې، داسې پکار ده. لازم نه چې ټول خلک به داسې تکی دیر خلق بگی دی سیم دی جاگوی بچی خزا مال دنیا کور کیل پٹے در دین نم زورا ورگنی ایسی پا خلا بندی ہوئی چی دین دار سنا قیمتی دی در بچو سر با دی سی دی سی ارانے ارانے با دا اللہ دا پارا او دلوگی نم ری رزق با دا اللہ در کئی تکی چی دیر وقت دا سوچتے که دا بچی خپشی بیا بسی ہاں تاسو خو بالکل اودې ور والله قسم دی بالکل هغه سا دم د نوتې دی مخکې ښه وی دی روجې نه مخکې پتن چې اوس څه چل شوی دی بالکل بس سا دم ټولو نوتې دی که نه زما خبره ګرانې نه پوهېږي پې او تا ته به هم دا مسلې غوتی نه وې بچي ته ولې زیات نه ښکارېږي بیا به ګټه نه کوي دی جواب دی پیسې به نه راوړي بیا دا یار او باسر از رنا تی جی سو پوری دنیا کی اللہ تعالی ستا رزق در کئی رزق منگتا گورے دا زامنو دلہ سنم علاوی چی صرف زامن بھئی منگتا بری دا چی زامنی نیشتی دا خلق سخوری او دا چی صرف لونہ یدوی سخوری او دا چی نی لونہ اشتا و نی زامن اشتا او لیس چل لی او ویلے خوری نا رزق تب اللہ غیرتو که اللہ با دی برزق کی خبر اکتو آجی نو دینه دا غټه مسله ده. بله مسله دلته دا ده چې غټه مسله چیرې دینه راووځي دي کې د علماو منځ کې اختلاف نشته چې ښځه چې جومات ته ځي د خاوند نه به اجازه تلی
ځکه چې دې حدیث کې دادی چې کله یو ښځه جومات ته ځي او تاسو نه اجازه واري. بله مسله دې دا راووته چې اجازه ترې واخېستو نو خاوند یې نشي منع کولی. علم دی ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وویل نو سوال زړه کې راغی. سب زړه ته راغی اجازت به د خاوند نه لازمه وي خو خاوند یې نشي منع کولی. سوال زړه ته رانغی اجازت ولې غواړي؟ نو یو وجه دا ده چې د خاوند احترام د لاسه. بارک الله فيك. اجازت بالي چې د دې ښځې د زړه نه د خاوند د مرتبې قدر کم نه شي. چې هله دا خو دې ټیم کې شریعت ماته وي چې بغیر اجازته ځه. نه خاوند دې ته اوس وتي کې. نو دویمه وجه دا ده ګوره چې خاوند خبرې ښځه چېرته روانه ده. خیر مې دی که نه؟ اجازت کې دا فایده شته که نه؟ شته. درېمه هر وخت به خاوند دې له اجازه ته تلو نه ورکوي. بعضو وختونو کې منع کولی شي چې کله هغه داسې څه ویني چې هغه پوهېږي چې فتنه ترې جوړېږي. نو اجازه ته ضرورت شو که نه؟ ضرورت شو. لکه یو سړی دی په خپله ښځه باندې پوهه دی چې د دې د لاسه فتنه جوړېږي په خپله د دې ښځې د لاسه ښه نه ده. نو دې دا خپله ښځه منع کولی شي. یا ښځه ښه ده خدا چې په کومه لار باندې ځي په هغه لاره باندې څه کسان دي څه هلکان دي څه ځوانان دي بېهوده حرکات کوي او امن نشته او قصې مزیدارې نه دي دغه ځي نو د خپله ښځه منع کړه. جایز دي که نه جایز؟ جایز دي. د دین علاوه خاوند ښځه نشي منع کولی جومات ته د تلو نه. بله مسله ګوره دا ډېره اهمه مسله ده خصوصا چې زما د درس د خویندې میندې اوري ویني هغوی لپاره چې جومات ته ځي اجازت به الی نو سم خیال دی چې جومات نه لو بل ځي ته ځي له خاوند نه به اجازت نه لري لازم به یعنی جومات خو پاک ځای دی. زنانه چې جومات ته لاړې حصه به کوي خو د الله بندګي به کوي که نو سم خیال دی چې بازار ته ځي یا غم خادول وزیر وزیر خاوند به تپوس نه کوي تپوس به کوي الا یاده کو سره دا مسله فایده منه او قیمتي الا په هغه څه کې تپوس ته ضرورت نشتی چې په هغه معاشره کې د هغې عام اجازتي ښځو ته پوه شوې. لکه اوس د کور خوا کې د ښځې د خپلوانو کور دی اکثر زموږ علاقو کې داسې وي که نه چم کې خپلوانو شي نو دا ښځه ځي راځي هلته او د هغوی هغه دلته ځي راځي نو دا به د خاوند نه په مخه تپوس نه کوي په ورځ کې خو درې څلور پیرې وړي راوړي چې زه لاړه شم او که نه زه لاړ نه. معاشره زموږ چې کومه ده د پښتنو په هغې کې عام ښځې ته د دې اجازت دی نو هر خاوند په دې راضي دی پوه شوې که نه؟ نو دې ځي که اوس ښځې ته اجازت اخیستو ته ضرورت نشته. ښه دا لرې ځي چا کره خپلوان دي خو لرې دي عرف کې خو د دې اجازت نشته. دلته به د خاوند نه څه کوي اجازت باري بازار ته ځي اجازت باري اسپتال ته ځي اجازت باري غم خادور ځي اجازت باري په دې پوه شوې. ډېرې مسلې پکې پاتې شوې او به انشاءالله را روان درس ته پرېږدو زنانو د دې جومات کې د منځه. الله دې موږ پوه کړي په قرآن باندې او په حدیث باندې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.